مونږه ویکټر ایکویشن شروع کړو د پروجیکټایل موشن لپاره، هغه مونږه ډیرایو کړو. خو په هغه کې یو خبر زموږ سره پاتې شوی و چې هغه د پیرامیټریک ایکویشن پر آیډیل پروجیکټایل موشن و. نو زه هغه اوس لیکم پیرامیټریک ایکویشن. پیرامیټریک equation for ideal projectile motion munga vector equation revistem vector equation munga revistem اعظم سره وو وی ناٹ کاس الفا ٹی آئی پلس وی ناٹ سائن الفا ٹی مائنس ہاف جی ٹی اسکوئر جے دم گرویش په پریویس لیکچر کې مونږ دا ویکټر ایکویشن رويستي و. نو اوس مونږ ته پیرامیټریک ایکویشن وایي. پیرامیټریک ایکویشن سمپل ساده ایکویشن دي. پیرامیټریک ایکویشنز پیرامیټریک ایکویشن د ایډیل پروجیکټایل موشن څه شی دی؟ جسټ د ایکس کمپوننت دی، دا وای کمپوننت دی. جسټ پر مونږ دا ولګو چې ایکس ایکول ټو وی ناٹ کاز الفا ٹی I away bolikam chi v naught sin alpha t minus half gt square and 2j. This is parametric equations. Data munga sujao parametric equation wa parametric equation. That was our next lecture. Inshallah, the next lecture sarva biya mulaqat kau dalla fama.